قدرمنو دا وحزر شانواس کور تورزم نما سر روان دي تاسو تبخکاری قدرمنو دا ز د کوات سماره علاقہ ال تراغلی ما او د دې رونه خويندې ټول مازوران دي څه قسمه مازورتي لري سنگانه نو تاسو ته پکو تا کوم او شازمینه مازر شازمینه نه شانواز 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 مونږ سره دي شانواز کور دې لک شانته ز تاسو ته یو کور نظر هم ډېر کلیوالي سیمه جمعه تخلي مناره به هم تاسو ته ښکاری ها دا شانواز پلار دی چې تم هټه ټیک شوی دی او شانواز د دجیرا ولا او چې کمې تاسو ته کمې ښکاری دا ټول نه بینه دي د دې کور هر یو کردار دومره جړغونی دی ما ته به اوس دومره اندازه نه ده اوس رو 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 رابرسېره کېږي دا استا داجی دے جی دا زما والے صاحب دی السلام علیکم اجی صاحب سنگے چل لے سن چل دے شاہ ہوچے خا نوری نوری دا زما تاسر خور خبر کوم خا دا استا داجی دے جی دا زما دا دادی خور کے دا دا مخور دی دادی خور کے دا خا خا دا راتو وے چ استا سن عمر دے زما عمر دی 39 سال استا سو پدی کور کے نور سن مازوران دی شنواز درے خوین جی دی درے وڑے ماز کم اسناست وی دا جی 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 ٹول ڈندی دی نا یو پکی بس بڑے مزور دا دا پکی دا وعدہ قابل نہ دا سما خور دا پکور زڑا شوی دا جی او دا گندا جی در بولے کہ کوم دغی نظر نہ لگی او دماغ ولم خراب دا جی او شانواز استا سما مسئلہ دا سما جی مسئلہ دا ز پکت بن ور کوٹ ہے مسوک میں مزوری تنے لگی او بل لستر گے میں خراب شوی پستر کو پانی مزور ہے ام جی دا گورا محمد خلاستر کا زما دا سترګه مې پډای لکه روپۍ پښندو باندې واچول چا پیسې حکومت ترته حکومت پسې ته باندې مم کار نه کړو سرکاري کار راته نه کولو جی پدې سترګه باندې ما 2.5 لک روپۍ خرچه وکه خو بس ډېر اته کال مې چندې وکي اته کال وکړې د مډېر وتر سیدم ته سرکاري او اوس گزاره کیږي خو بس لګ زخم دې پکې لاشتا لګ اته مې اخته اوس چې دا اپریشن مې کړای دا سرکار روزګار کې کنه بس زما مدرسې کې مې سبق ویلو تقریبا درویش سپارې مې قران ویلې وی او د سترګې د وژن رنه وپس وسی پاره پاتې شوې د غټي وټي شازان نشانه وازه شو کوم نشته بس ما سی وادي لوی ربنا بل ای سوک نشته بس داخلك چکم دی دا بس خیرات زکات چکم دی راکې پدی باندې گزاره کو او حکومت طرف نه تقریبا د کوم حکومت عمران خان چکم پیسې منځوري کړی وی دا 2000 12000 روپۍ حکومت ما دم میسجونه کول چې دستا دی کې سنشت تمالدار اي نو د بنجيري ولا پیسې چې کوم میرا ویل کی زما د مور ورکه سوا اي په کیاسي پیسې مورکشتا مورکشتا جی مورکمشتا مور جی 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 مورکمشتا بیمار جی ام د هپټایټس سی مریض ده دا راتوې خورکه دا د جیر استاسو دا زما پلار دی پلار دی دا تر کور مشلوري زه یې مشره یم دا د ټولو زه خدمت کوم دا د شو هغه شلا ټول زاسې زغره تلاړ شم لرګو تلاړ شنو دا ز ټول د ما په انتظار وي چې تلاړ شم د تاسو ډوډا یو ور کوم ها بیا خو ته کور مور تاروم ته او زه یم زه دا چې کومه مزوري دی دا خويندې دي استاسو دا مزوره دي او دا زه خدمت کوم زه لکه سپاکوم کپړې مورته ځاچوم ام دام سپاکوم کپړې ورته اچوم ام دا سارم ورته جوړوم په خپل باندې او دا ټول خدمت زکوم ختم مرار صورت ارزګ دا ګیرش ولا دا سنت شو دا ټول دا ارز زکوم ډیره تکړه خزه ګوره ها او بس دا زکوم ته دا چې کوم نور مزوران دي دا تراشته خويند ماتو خه دادی خان شان آوازا دا خويندري دا زما مور دا هپټایټس سی باری زدا جی دا زما خور دا دا قد ډوډ ورکوټی دا لګه اوجه تاسو پچا خدا ستا سدا دا زما خور دا وګوره مانم بډهږي ټیټه دا بس دا الله قانون دی او هغه شي کوم دا او دا خبره ترې کوي خوري
او کوي ونه نه کوي خو بس داسې پويګم داسې نه دي نه پښتنه کو ته جواب درکاي اے تاسو نوم دي بس ميره ها پس ميره تا خو دي نه کو کو نوم دي بس مينا ما سره بخار تزي عمر به سوني يا خوريا تقريبا 38 ما نه دو کال ورته ګوټی دا څو سره خبرې ترې خبرې ترې وسه ولي نه ها ولي نه تاسو راګپ لګی جی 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 ته ول आवाज ورکړه بس ویني د سره کوټ تاسو نه نه سره لاړه شه نه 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 مړي لاړه شه سره نه سي تا ته خو شته شته چې په مو دي کوټ کی نه خالي لاړه شه سره کا دماغ ولې د دې خدمت هم خوري تکي له خام دا صفه کوم ممزو لمبایم دا او دا د لکپړې مزا چوم دا ارس ورته ز کوم دا کور ټول زما په اختیار کې دي او دا مورکه دا دا ټول د خدمت ز کوم او دا چې کوم تاسو خور د لګراشه دا دماغ نه نه کړ دا بیماری نه کار دا دا ما شو مور کم ځان پرې نه پرې دي او دا داسې منډي وایي او دا موږ مزګونه کم جوړ دا مغزونم دا استر ګونم مزوره دا او بیبي ا د دې په ستاسو بیبي خبرې کوم قربا ناوري کنا دا نا کنا دی ناوري دا کنا دی ناوري بالکل ناوري ناوري څنګه ته زه وکم څو تا وای نو هو تا وای او ته نه جوړیم وای نه نه جوړی کو خدای ما کا بس دنه پیږي دنه پیږي دنه پیږي راشه خو یا الله توبه توبه خدای پاکا هاي یا مولا نهره والله دا ژوند عجیب عجیب سختی دینو پېښه پيو ببل وربخه دیو مازور کور تلاړ شه بل بدنیر شي یا رحم الرحیمینا پیا بس مینه بابا بیمار دی آو دا نو نه ته وته علاج ملاج ولا نه کې څنګه چل آو سب نه د باندې چته تیتی می دی خورا کنه ها تیتی په خوري واخه په خوري نه واخه نو خوري نه دا بابا دی پسه خوشاليږي چا ولا وروړو پاتا نشته ته پېګو بس مینه شانواز د وخت اها ډیر کلهګ ا ډیر ډیر شانواز ارګه تاسو راوړې را مينې کوي ښه او ګنه خوراکې وای او خوراکې هم ډیر زیات دی یې چې خوراکې يم ښه خوراکې یم دلته به پښتون په پښتو کې ترجمه کوي جی جی او ګنه دلته پښتو کې مدا حساب کتاب دی کنه تا ته چې خوراکې دی مطلب دی چې خورا زما خور ده کنه دې خور يم په زکه سره مينې کو جی جی مينې ډیر ښه جینې ده کنه جی جی ډیر ښه خه خوري ده را توه چې ستاسو په دې کور ستاده موبایل نمبر څه شاله وځه کنه او جی سره سره یاد دی راته جی جی ماشاالله زمونه موبایل نمبر 0333 2788109 اوسل به وای 0333 2788109 اوس ټیک شو ها جی او دا زما خور وای چې زه اوس خبرې کول غواړم زمو دومره سوک نشته کنه د دې هړل ډاکټرو یې پرې دې چې لګي بڑا ایسو بسی زخور وایا وای زدا سی وایم ما دشی ته اڅ کلانګ غانه ورکولا خو زه ډیر غټه مجبوره شم دا تصویران ما نه ور کولو خو زه ډیر مجبوره شم اے خوره پدر درغلی ما ټول زما خويندې خیر دی الله بخیر کی خو پدشی باندې زه ډیر زیاته خپه کېدلم د خپل آیا د ډیره خوځاوی وای د خپل آیا ډیره زیاته خوځاوی داسې موبایل څوک نشدو تی روین کنه زبرت انس داسې نشدو موبایل به نه تیروي زه تصویر نه ونزي خدای ما ډیره غټه مجبوری شلنن او او تاسو ما خويندې او دا چې کوم ستاسو مشران دي دا زمام مشران دي دا ان شاء الله مونږ کوشش کوو چې تاسو خپل رولي او پالو خخورې او خوده رم دغه شند د حیا ډک ساتو د ډېر باتوره خځه ګوره خدای ساتل ساسان کار نه دي زه اکثر خدای خبرې کوم ښه دا ډېر ګران کار دی الله تعالی تعالی ډېر همت درکړي امين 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 الله دې کلم خو وکوا او دا زمونږ نيستي چې خولل شروع کی او تل تورسي نو بیا څوک مجبور شي
غنی دا مو دا خورکه خبره ټیک ته موږ ته نږدې موبایل هم نه پریدو تدې کور کې زما دا ماته ګوډه کیمرا د دې خاطر رااله چې را ډېر په تکلیف کې دي یارا دا ما ګوډو شانواز بس کوي دا بس مینا بسې څه کوي دا خورکه بس کوي نو بس ان شاء الله رجستا نمبر ورکوم شانواز الله بخیر کی ښه جی جی بس دا حکومت ولا پیسو کی زمون گئی سی سنی د شهر یار دی دی پوری تلی عمر شما ته سو کی الله بس کی خدای ما ته هیڅ نه کولو بس خوري ساسو आवाज وجتو الله بخیر کی ښه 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 خدای دعا نه مو ژوند لري دعا نه مو بس اونه بو بس اونه بو بس مهرباني ډیر ډیر شکریا جی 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 مجھے کل استا سو ویڈیو گان نہیں دی کنا والله ما تا سو رڈی رزیت مین کولا ما ایش کل وچ ملو شو بس اللہ تعالی پخ کور سر او ملو شو کنا ډیر ډیر مهرباني ډیر ډیر شکریا دا کور د شانواز او جی دا کور د شانواز او جی او دا غي مشه خوردا خبره کوله چې دا ډیر مجبور شوما نو تاسو زماره تصویرونه واغشتلو تاسو مارو بللې چې راشه قدر منو دا ډیر مجبوری و ډیر به وسی و دا د دې کور ډیر مجبوری و ډیر به وسی و منډه باوي منډه باوي آرام سره چې زه کور تر عالم آرام سره آرام سره منډه باوي عالم خو ډیر دی پولیس خو ډیر دی قدر منو خدای مدد خلق پکار دی دا سي خلق پکار دی چار ور ولي و پاري خلق ډیر دی بل ها دی خدای سي خلق پکار دی چې پتمبه اتريږي او هو سل زیاته کی په دنیا کې کې بشمیر خلک دي بشمیر خلک دي قدر منو دا سې سوکنيش ته چې دوی سره ودرېږي بس نن موږ یو आवाज اوچت کو ګوره بجی چا پیر چل سمره ډکته خو په یو کور کې سمره تکلیفو دا چا پیر چل سمره ډکته سمره خلک دي تتلو لارم نشتا هو چرته په یو کور کې سمره غټه زمېختو چرته په یو کور کې سمره امتحانو د کمرې په یو ګټ کې د یو تر سره یو आवाज چې نن مرو چت کا دا نمبر به تاسو تخکاری ضرور به سره ودرېږي چې دی هم د ژوند لګ مزه خوالي کنه دا د ژوند مرور خل ژوند ته په خلا کولی ژوند ته ور جوړولې رب دیو کی چې دا پولیس چې کوم ولاړ دی دا आवाज په هر لوري خور شي او دا دومره علم د تغه به وسی په دې ماده تم به مو درګي ورته وی چی خوره ستا د درد आवाज مو ورېدلې دی نن د سره ټول کلی ولاړ دی چې خورکه د یوې ټک نه پاسیو بیا سوک تم بډبای دا یو بل راشي وي بچ خوره ته आवाज نه مونږ ټول د سره ولاړ یو یار ساته درنو پختنو یا ساته درنو پختنو د انسانیت خدمت او چا سره ودریدل دا ډیر لوی سکون دی او ډیر لوی دولت ته چسو کې چاله چې رب عز الجلال چاله ورکی رب دیو کې چې مونږ ټول د خپل چم گاونه هغه به وسو سره ودریګو صحیح ده کنه